سورة الحاقة كي الله دا آخرت أحوال بين كري جي بيا پا سورة الحاقة كي الله رب العزة دا خبر بين كري جي بازو خلقو تبا پا خيلا سا عملنا ملاوي كي بازو تبا پا گسلاس فأما من أوتي كتابه بيمينه نچاتا چي عملنا ملاو شو پا خيلاس فيقول ها مقرؤو كتابي دي با آواز كي خلقو تبا يراشي زما عملنا مغوري يعني خوشالي دلاس کله سړی خوشاله شي نو غواړي دا چې زما دا خوشحالي د نور خلکو هم وګوري نو دی کامیاب شو عملنامه کې ښه اعمال دي عملنامې اخري نتیجې دا ده چې دی کامیاب دی نو دی به خلکو ته اوازونه کوي ها او مقرؤو کتابی راشي زما دا کتاب وګورئ زما دا عملنامه وګورئ او دې ذکر ته دا خبره وکړم ستا په لاس کې ده چې ته په آخرت کې خپلې عملنامې بارک خلکو ته وی چې راشي وی ګوري کنه خپل عمل نامې ته چې وګوري سر بټکه دستا مرزي ده لکه چې موږ ټول اوس لګي خپل عمل نامه تیار و ما ربک بظلام للعبید الله ګوري چې سر ظلم نک دا نشي کېده او بیا نشي کېده او بیا نشي کېده دا په الله باندې خه ګومان دی تفصیل به راځي دا زموږ په خپل رب باندې ګومان دی او گمان معنی یقین دے دا مؤمن دا طرف نا گمان چی راشی دیتا یقین ویلے کی دا پا دی آیت کیم تاسو باور دا پا اللہ باندی زمنگا یقین دے چی دا کی دے نشی چی دا بند پا عمل نامکی دے آگا سور واچے چی دے بند کڑی نہیں دا نشی کے دے تا دی او گناہ نہیں کڑی اگر دستا پا عمل نامکی دا دا منا رو پا با ہاں تا ولنی کی کڑی دا پا بدلکی در اللہ اجر دیر در کئی دا کی دیش او دام زمان پا اللہ باندی خی گومان دی دا مؤمن دا گومان منی پا اللہ باندی دکی دا خبری من دا اللہ پا کتاب کی اوری دلی دا اگر دا پیغمبر نم اوری دلی زمان پا اخبر رب باندیم دقا یقین دیم دقا بی گومان دی چی دا کی دی نشی چی زمان استا عمل نامه کی دا اگر گناہ وروا چی چی موتا کری نی او دا کی دی شی او دی سی بکی گی او قرآن کی پیت بشمار دلائل دی حدیثونو کی چی دی یوی نیکی پا بدلکی اللہ بی حساب آجر ورکی ہاں او دی گناہ دی پارا بار بار بندت ویلی توبتی او باسا توبتی او باسا چی دی توب کما چی دی تمافی کما دا غیبا وجود چی بندن دی پری خودی ہم اکا گناہ ہوتا ملائی کی دا اکا گناہ نتیجہ بدے ہی نہیں او دا غیب عذاب بے ہی نہیں کاللہ و نبو نو ما خبر از اون سب علاس که دا دا نیشی که دا چی تا سبال او جی یرا یرا ما خو کارونا خکلی دی خود دا سینا اللہ تا مخامق شما پا عمل نامو که می نور سی دا گوری پا اللہ بانی بدگومان یا او بدگومان دی سی دی والعیاد باللہ چستا دا گومان دی چا اللہ و ما سر زول مو کی دا غزول مشو کن یعنی ستا پا عمل نامو که او شی نیشتی او اللہ ایلی کیستا دا پارا نو دا والعیاد باللہ سی حسابی او ظلم شو کرد گناہ تعالی لکڑا واللہ دا بسیلی کی نو من خوب اخفت رب بانی دا گمان نکو نو دا گاو بارکی زمان دا عقیده دا اللہ خو ظلم نکو نو که سب پکی او او اللہ عذاب راکو نو دا گی با من حق داریو او دا با دا اللہ عدل و انصافی دا با دا اللہ عدل و انصافی او کچر تا اللہ من او بخلو او جنتی را نصیب کو نو دا با خالص دا اللہ رحم و کرم خالص رحم و کرم خالص دیکھا چی حدیث کی رضی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی سڑے پا خپل عمل سر جنت تا نیشی ننہو چی یعنی دا جنت جنت تا تلو ذریعہ گرزی دیشی عمل خدا عمل او دا جنت چی دوان مخامخ کی نو برابر ندی دا عمل دا دی لائق ندی مطلب دا دی کو منگ پی دی عمل دلاس جنت تزو نو دای و ذریعہ دا او دی دلاس اللہ پنگ بانی رحم کرنے دی بس نور کمزی کی جنت او کمزی کی زمان دا اعمال دا کمزور دا ور و بن کا دیسی لٹ ہوتا ہو لگو نو خبر ما دا کولا
چې دی مؤمن ته چې په آخرت کې عملنامه په ښه لاس میلاو شو الله رب العزت موږ ټولو ته په ښه لاس عملنامه راکړي. دی به آواز کړي چې راشي زما عملنامه وګورئ. بیا به دی وایي إني ظننت أني ملاق حسابيا. زما دا يقينو چې د دې حساب سره به زه مخامخ کېږم. نو قتاده رحمه الله وي ظن ظنا يقينا فنفعه الله بظنه. دې سړي په الله باندې يقينو ښه ګمان و نو د هغه ښه يقين د لاسه الله دله فایده ورکړه. یقینی سو خ گمانی سو یعنی دا کم خ عمل چیز کوم دا دی سر بزر مخامخ کیگم دا سر چیز کوم زب دی سر مخامخ کیگم دا دی بما تا بدلی ملوی دا خبر پزرکی کیوا او پا اللہ بانی دق گمانو دق یقینو دا غیر پار بیا محنت کو دا که اس منکی لڑی رو خلکو دق یقین و ایمان دے چی منک با دخل عمل سر مخامخ کیو مشکل سکی دے مشکل داری چی پا خلا دا خبر کو پا زرکیم دا خلا که زمان دا عمالو ندیسی نخ کاری چی من دا خبری نیریگو یاد دیر پار ستیاره کو دی سڑی گو را خا گمانو خا یقینی و پا اللہ باندی چی یرا که دی نشی چی زدی پا دنیا کی محنتو نو کم او پا آخرت کی دی بیا حساب کتاب نی نو یقینی و چی حساب کتاب شی دا پا اللہ باندی خا گمان دے گو رے زگر که چرت من پا دنیا کی زن ستڑے کو بد عملوم دے و خا عملوم دے او اعمال کولی گئی و دا بدو اعمال نزان ساتو بیا مرشو او اللہ بیا را پا نسی دا خو یعنی بیا سا خبر نشوا بیا خو دا والعیاد باللہ دا دنیا چی پیدا شیو دا دوم رسی چی رواندی عبث و پالتو رواندی او قرآن که اللہ وی چی ما انسان سدی سی عبث و پالتو خونه دا پیدا کر نو دا دی سلی پا اللہ بندی یقینو خوا گمان خوا زک دیزی تا ورسی تو خواه یو حدیث کی دی سی رازی او دا حدیث مقصوص و پیری بین کرده متفقن علی حدیث تسیب بخاری سی مسلم که نور کتابونو کم دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ وی دادا ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت یقول اللہ تعالی انا عند ظن عبدی بی زا دا بنده سر آغا سکوم چی سب ما بندی گمان کر او دی حدیث پر شرح حکیم ابن حجر وی ویمانه دا قادر على ان اعمل به ما ظن انی عامل به وی دا بنده چی پا ما سک گمان کر چی زب دی بنده سر دیسی دیسی وکم نو اللہ وی زب دی قادریم چی دی بنده دا گمان پورکم وقشان وسروکم سنگ چی دے وی چی دی سکار نیشتی چی اللہ نیشی کولے اس دے او بندہ بخفل رب بانی دا گمان دے چیزا ما رب ما نبخی گمان دے دا دے بخفل رب بانی دا بد گمان دے که خد گمان دے بد گمان دے دا آگا ذات پا بارکی چی اگا پراخ رحمت والا دے دا آگا پا بارکی دا گمان ساتھلے دے دے با اللہ بخلے وے که دا امید ساتھلے وے دا خد گمان ساتھلے وے دا اللہ تجراغانی کڑے وے دا جون برابر کڑے فاغو این اللہ ما نبخی دی حدیث معنی دادا چی اللہ وی زد دی بند سرم دک سکون کم چی دی پا ما بلی گومان دی دد بدگومانی دلاسا دا بند دا بخنی دا پاتی شو چکا چی دی وی زمان رب مانی بخ دا بخفل رب مانی بدگومانی کردی تا او انشاءاللہ پا دی با دیز مثالون زکر کوما دا انبیاء دا جون نا دا نیکان و خلکو دا جون و دلتا یو دا خبر یاد کئی او بیا یاد کئی او بیا یاد کئی دارتا خب زور سر دا خبر کوم پا تاکید سر دا خبر کوم چی دا خب گمان سر با اسباب لٹھے او دا خب گمان سر با عمل کے زکر چی آلتا یو طرف تا خب گمان دے خب بل طرف تا منگ دا اللہ نیری گوم تب یو طرف نزور اور کے یرا منگ پر ان درس لتلیو او باقا بیان کیوئے لیشو چی بخبر رب باندی با خب گمان ساتی بس ننن نزم منزون کوما او نزم عبادات کوما ولی اللہ بما او بخش دا مطلب گرے ندیم